اصل کې ممکن دا بے صبریم زیاته ده او د نعمت شکرې را پکې نشته دی. او د ټول نه اهمه خبره په انسان کې استغنا ده. ګورې کم سړی چې مستغنی نه و که نه دی همیشه محتاج وي، همیشه خواري، همیشه ذلیل وي. کوم انسان چې مستغنی وي بے پروا چې الله وله څه ورکړي دا نه د بې پروا مطلب دا نه دی چې رخپې لاسونه وتړي څه سملي نه رخپې لاسونه به نه تړي منډه به وهي خو چې الله وله څه ورکوي بس دی په هغې باندې راضي دی چې الله وله څه ورکړي دی پرې راضي دی او چې څه دې واخلي په هغې هم راضي دی. د دې یو بزرګ هغه د دې هیرو د جواهراتو کار کو نو د هیرو جواهراتو کار یې کولو نو یو څومره هیرې جواهرات چې هغې څه هغې ټول خرڅ کړه یوه ملغلره یې پرې واخېستل یو قیمتي ملغلره نو هغه به یو جزیره کې د یو کس سره ورسره وه دا کشتۍ والا د مزدوران پکې وختله غلامان هغه لاړه په هغه هیرې پسې هغه هیرې راواخېستله او چې کله راواخېستله نو چې دوی د سمندر د غاړې ته رانږدې کېدل اوس کوزېږي ناګانه کشتۍ الټه شو او چې الټه شو نو هغه هیره هغه لاړه سمندر چې سمندر ته لاړه دوی ډېر محنت وکړو ډېر پسې وګرځېدل ډېر تلاش یې وکړو ډونډ یې وکړو خو لیکن بیا یې نه موندل او چې کله بیا نه موندلی شوه نو مالک ته راله مالک خو یو ډېر لوی امام دی او لوی بزرګ دی ولی الله د زمانې دی ناست دی ورته وایي جي وایي زموږ هغه هیره خو ورکه شوه الحمدلله چې ورکه شوه ورکه شوه نو بس په خپل کار کې رګې نه په تندي باندې څه پریشانی نه توروالی نه څه مسله راله دوی بیرته لاړه ګرځي پسې چېرې دا خو ډېر قیمتي شی دی دا خو موندل غواړي هر څنګه چې ډېر محنت نه بعد چې کوم دی هغه هیره ورته میلاو شو او چې کله میلاو شو نو هغوی رالی جي هغه هیره دار بیا موندلی شو هغه الحمدلله نو تپوس یې ترې وکړو چې عجیبه غوندې کار دی جي چې کله ورکه شوم الحمدلله چې بیا مونده شو بیا الحمدلله چې لاړن م الحمدلله او چې رالن م الحمدلله نه ورته ویله چې ضرور راکړي چا وه الله راکړي وه او چې الله را نه واخېسته بل چا را نه ده اخېستې الله را نه اخېستې نو الحمدلله زه د هغه په فیصله راضي یم او چې بیا یې بېرته الله کړه نو الله راکړه تاسو خو ناامیده شوي وئ زه خو ناامیده نه وم تاسو ناامیده وئ نو چې الله راکړه بیا په دغه فیصله باندې راضي یم بیا الحمدلله اصل خبر هم داره لویه خبر هم داره استغنا مستغنی سړی خو مستغنی هغه انساني چې هغه اندرون کې پاکي ګورې هغه طیبي صفایي او چې کله دې اندرون کې پاک نه وي نو دې مستغنی نه دی